سلامونه ستړي مسوینن سه شنبه د زمري اساس شپاړسمه نیټه ده. یو ساعته خبرې ټولګې ته ښه راغلاست. په سر کې پام وکړئ د مهمو خبرونو سرچوکو ته. د خلکو اندېښنې به لیرې سي که نه؟ ولسمشر په یو ځانګړي فرمان کې له ټولو چارواکو غوښتي چې ټاکنو کې لاسوهنه ونه کړي. کمیسیون مستقل انتخابات و کمیسیون شکایت انتخاباتی از وقوع هر نوع مداخله مقامات، منصوبین و کارمندان نهادهای دولتی در روند انتخابات به مراجع زیربط اطلاع دهند. د راتلونکو ټاکنو په تړاو وړاندوینه: که پارلماني ټاکنې د ولسمشرۍ په څیر جنجالي سي، اقتصادي وضعیت به لا ډېر خراب سي. د افغانستان اقتصادي وضعیت له درې کالو راهیسې مخ پر ښه کېدو، خو اوس دغه حالات د راتلونکو انتخاباتو، وچکالۍ، ناامنۍ او په راتلونکي کې د بې باورۍ له امله له ننګونو سره مخ دی. او د جګړو قربانی د جګړې د بس لپاره قربانی ورکوي. له هرات څخه د معلولینو یو کاروان د کابل پر لور پلی روان سو. دا هم پوره خبرونه ویان سرور خیری. ولسمشر په یو فرمان کې په دولتي چارواکو بندیز ولګاوه چې ټاکنو کې به لاسوهنه نه کوي. د ولسمشر په څلور څلوېښتمه ګڼه فرمان کې ټولو حکومتي کسانو ته خبرداری ورکړل سوی چې د ټاکنو په پروسې کې نه د چا ملاتړ وکړي او نه هم د چا په ضرر کړنو ته اجازه ورکول کېږي. ارګ وایي له سیاسینو سره د ولسمشر وروستۍ ناستې د ټاکنو، سولې او اصلاحاتو پر څرنګوالي ورټولې وې. ارګ خبرداری ورکړی چې هیچا ته به اجازه ورنه کړي چې ملي مسایل له کړکېچ سره مخ کړي. د ټاکنو په تړاو د ولسمشر غني فرمان و چې د ټاکنو پروسه اساس پړاو ته نږدې شوي، ولسمشر غني په دولتي کسانو بندیز لګولی چې د ټاکنو په پروسه کې لاسوهنه نشي کولی. په څلور څلوېښتمه ګڼه فرمان کې ویل شوي دي چې حکومتي کسان نشي کولی د ټاکنو پر مهال د چا په ملاتړ او مخالفت کې کار وکړي. کمیسیون مستقل انتخابات و کمیسیون شکایت انتخاباتی از وقوع هر نوع مداخله مقامات، منصوبین و کارمندان نهادهای دولتی در روند انتخابات به مراجع زیربط اطلاع دهند. دو، نهادهای امنیتی و دفاعی مکلفند تا متخلفین مواد مندرج این فرمان را جهت پیگیری قانونی، پیگرد قانونی به ارگانهای عدلی و قضایی معرفی نمایند. د دې سره ولسمشر غني پارک کې له سیاسي عذاب او مدني بنسټونو سره ناستې پیل کړي چې په ټاکنو، سولې او په امنیتي بنسټونو کې په اصلاحاتو مشورې ورڅخه اخلي. سیاسي عذاب په ټاکنو کې خپل ګډون په دې مشروط کړی چې پروسه برقي شي، خو په دې برخه کې تضمین غواړي. اگر ادعا میکنیم که شرکت های موجود است که میتونن که سیستم بایومتریک در زمانی که باقی مانده میتونن تطبیق کنن، حکومت افغانستان هیچ مشکل نداره، ولی باید مردم افغانستان بفهمند بر شرکتی که باز قرارداد شد و پیسه داده شد او ظرفیت داره یا نه. جزئیات شرکت میتونن که دفتر معاون سبدو مملکتن شریک کنن. شرکتی است به نام جرمنی، بازو جرمنی نیست، هم روی کمپانی دیگه شریک است. شرکتی است که سابقا آمده بود که خود ژاپنی میگفت، حالا باز پس خود جرمنی میگن. او مشکلات داره و هیچ نوع تجربه نداره. هر ټول هغه راپورونه رد کړ چې ګنې په شمال کې طالبان او داعش ترمنځ جګړه کې حکومت د داعش ملاتړ کړی دی. د ولسمشر وایان په باور د یوې ډلې پر ضد د بلې ډلې ملاتړ د حکومت په پالیسیو کې ځای نه لري. دا تلقي باید نسی او د دې څخه باید سو استفاده مو نسی چې خدای نخواسته د افغانستان حکومت یو تروریستي ډلې یا بلې تروریستي ډلې ته پناه ورکوي. د یو بل څخه دا د افغانستان د حکومت په پالیسي کې هم نسته او هیڅ رنګ تګلاره په دې اړه نه لري. او همیشه ویل سوی دی چې په تروریستانو کې ښه او بد نسته. له دې سره د ارګ وایان وویل په لوی اختر کې په احتمالي اوربند هم خبرې روانې دي چې د تیر اوربند څخه په تجربې سره ولسمشر غواړي په دې اړه هم د سیاسي مشرانو نظر واخلي. قطر کې د امریکا او طالبان ترمنځ د سولې خبرې د بین الافغاني خبرو لپاره نقشه ده چې مخ پر وړاندې به ځي. ارګ تمه لري چې د سولې د روانو هڅو څخه به ښه پایله ترلاسه کړي، خو یوې باوري سرچینې شمشاد ته ویلي چې د امریکا او طالبان ترمنځ د سولې خبرې پایله نه لري. طالبان له امریکا سره د خبرو په پایله غلي دي او په دې تړاو منتظر دي چې مشران یې څه وړاندیز لري.
د امریکا او طالبانو له وروستیو خبرو وروسته کلی ولوري نږدې راتلونکي ته خوشبیني څرک لیدل کیږي، خو تر څنګ افغان لوری هم پوره چمتووالی ښیي. ارګ په تازه مورد کې په ډاګه کړه چې د امریکا او طالبانو ترمنځ خبرې د سولې نقشه او لاره ده چې به دایمي سولې او اوربن ته ورسیږي. مالکیت پلانه داره و پلان هر قدمش که تطبیق میشه را هموار میکنه برای نشست بین الافغانی و مذاکرات بین الافغانی که انشالله امیدوار هستیم به زودی ممکنه به اون نایل بیم و به بحران 40 ساله انشالله پایان گذاشته. د امریکا او طالبان ترمنځ له خبرو داسې راپورونه هم برابر شوي وو چې ګنې طالبانو ته به ځینې سیمې پرېښودل کیږي، خو یوې باوري سرچینې شمشاد ته ویلي چې په دې تړاو هیڅ خبرې نه دي شوي. دا ثابته شوي چې روانه جګړه غیر مشروع ده او داسې څه نشته چې طالبانو ته د سیمې پرېښودل شي. له افغان لوري په مختلفو طبقو طالبانو سره اړیکې شوي، خو د امریکا او طالبانو ناستې هم کومه مثبته پایله نه شي لرلی. موږ هڅه کوو او نه غواړو ناکام سیاست بیا تکرار شي. طالب وایان زبی الله مجاهد بیا کسام تازه د امریکا او طالبانو ناستې پایلې پاړه څنه وایي، خو ټینګار یې دا دی چې په دې اړه به وروسته لاغې څه ووایي چې مشران یې هدایت ورکړي. د هغو سره خبرې هم موږ په تشویش کې نه اچي، خو طالبان وروڼه دي په دې پوه سي که دوی صرف د رول بدلول غواړي. دا چې اشرف غني ایسته که او دا دولت ایسته که، ما راوله زه هغه خدمت درته کوم، ته سوله نشې راوستلی. لارک څخه نور راپورونه او خوشبینۍ دادی چې افغانان به د یوه ښه زیرې شاهدان وي. ارګ چمتووالی نیولی چې له طالبانو سره په اختر کې دایمي اوربند ته ورسیږي او دا اوربند به د سولې د مخامخ خبرو پیل وي. لوګر کې بهرنیو ځواکونو پر ملکي او پولیسو هوایی برید کړی دی. راپورونه وایي تېره شپه وسلوال طالبانو د لوګر په ازره ولسوالۍ برید وکړ چې ولسوالۍ سقوط کړي. بهرني ځواکونه د افغان ځواکونو مرستې ته ورغلي چې پر افغان ځواکونه یې برید کړی دی. ارګ په دې موضوع خبر دی او ملي دفاع وزارت ته یې لارښوونه کړې چې څېړنې وکړي. پر افغان سرتېرو د بهرنیو ځواکونو هوایی بمباري کومه نوې خبره نه ده. تازه بهرنی ځواکونو د سې شنبې په شپه د لوګر په ازرې ولسوالۍ کې د ملي اردو او سیمه ییزو پولیسو پر پوستو بریدونه کړي چې نږدې 1500 سرتېرو ته یې مرګ ژوبله اړولې. د سیمې اوسیدونکي او د ولایتي شورا غړي وایي د بهرنیو ځواکونو دغه شان بمبارۍ به سرتېري اړ کړي چې د پوځ له لیکو ووځي. تیاری ورغلی ورونه کړي موږ په پولیسو او په عسکرو باندې بمبار وکړو. 15 کسه یې ورونه کړه، مثلا زخمیانو شهیدان کړي. د 15 کسه څوک دي؟ 15 کسه ټول پولیسو هغه دي، مثلا پولیس یې مثلا جوړدو والا دي. خلاص موږ خپل منطقې عسکر دي ټول. یو تلپات دي پوستو دي جنگ دي، یو تلپات دي هوایی بمبار دي چې امریکایانو پرې کړی ده. په دې کې د هوایی چې کوم برید په دموږ په سربازانو باندې سوی ده، دموږ په قهرمانانو باندې سوی ده، هغه نه کسه مرګ ژوبللی دي. په دې نهو کسو کې چې دا 2 کسه شهیدان دي او 2 کسه زخمیان دي، دا د تیارو بمبار تلپات اړولی. او په پوستو کې چې دا 10 کسه مرګ ژوبللی دي، په لاسو کې 3 کسه چې دي زخمیان دي، 2 کسه شهیدان لرو. ارګ هم ویلي چې د برید په اړه دفاع وزارت ته د جدي پلټنو امر کړی دی. ولې د افغانستان حکومت په هیڅ وجه د ملکی وګړو د تلفات نه غواړي او د موضوعات په جدید توګه څېړل کیږي او جزئیات به تاسو سره شریک شي. له تیرو دوه اونیو راهیسې د لوګر ازره ولسوالۍ د طالبانو لخوا کلابند ده چې د سه شنبې په شپه د ولسوالۍ پر ودانۍ خپلو ډلهییزو بریدونو ته زور ورکړی و چې د افغان سرتېرو لکلک غبرګون سره مخ شوي. عام خلک وایي طالبان د ولسوالۍ په 1 کیلومتر کې پراته دي. ازره تقریبا د شیو بوله چې لس ورځې کېږي د معاشرې لاندې وه، اوبه په بندې دي، مثلا موټر وسایط به تګ راتګ به بند و. له نن نه لس ورځې مخکې زموږ دغه ولسوالۍ چې دا معاشره وه، دا طالبان راغلي و، غرو ته ختلي و، په موږ یې اوبه کته کړې وې، په موږ باندې ګرځېدل، دې باندې له کور نه نسوای وتلی، دایره باندې بند کړي وو. حضرت یې بیا پتیره په دې خوا د وسلوال مخالفین، البته هغه وسلوال مخالفین چې کوم کې اختر د اوربند سره ذهن او فکر مخالف وو، د هغو په معاصره کې ده سخي له سلاوې د غرونو سر ته ختلي دي، او لسونه مخصوصا هغه ساحې چې په امنیتي لحاظ سره د خط په لومړۍ کرښه کې واقع دي، هغه لسونه لږ سات زیات له مشکل سره مخ دي. د لوګر ازره ولسوالۍ پر داسې مهال د طالبانو له بریدونو سره مخ کیږي چې څو ورځې وړاندې هم طالبانو د روزګان نوې تشکیل شوې ولسوالۍ چې له هم پکې حکومتي چارې نوې پیل شوې په بمونو الوزولې وه.
د افغانستان اقتصادي وضعیت له جدي ننګونو سره مخ دی او له همدې عمله د راتلونکي په تړاو اندېښنې زیاتې دي. افغانستان کې د نړیوال بانک دفتر په دې تړاو شپږ میاشتنی راپور خپور کړ چې وچکالي، داخلي کډوالي، بیکاري او بېوزلي پکښې د اندېښنې وړ ده. راپور کې د افغان حکومت د دریو کلونو ملي عوایدو لوړوالی مثبت لاسته راوړنه بللې، خو په دې موده کې د پانګونې او کاري فرصتونو په کمښت اندېښنه ښودل شوې ده. افغانستان کې د نفوسو شمیر په زیاتېدو خو اقتصادي وده مخ پر زوړ ښکاري. کابل کې د نړیوال بانک شپږ میاشتنی راپور کې د افغانستان مخ پر زوړ اقتصادي وضعیت اندېښنه ښودل شوی او د وضعیت کابو کولو لپاره پکې افغان دولت ته سپارښتنې شوي دي. وچکالي، کډوالي، د وګړو شمیر زیاتوالی، بیکاري او فقر د افغانستان د اقتصادي ودې په تړاو د نړیوال بانک د راپور د اندېښنې وړ ټکي دي. د افغانستان اقتصادي وضعیت لدری کالو راهیسې مخ پر خکېدو، خو اوس دغه حالات د راتلونکو انتخاباتو، وچکالۍ، ناامنۍ او په راتلونکي کې د بې باورۍ له امله له ننګونو سره مخ دی. له نیمایي زیات افغانان د فقر کرښې لاندې ژوند کوي. هر کال 400,000 نوي کسان د کار مارکیټ ته اضافه کیږي. حکومت باید د خلکو د اقتصاد د بهبود لپاره خصوصي سکتور او کورنیو تولیداتو ته جدي پاملرنه وکړي. د نړیوال بانک بل اندېښنه دا ده چې پر ایران د اقتصادي بندیزونو او د ترهګرو د ملاتړ خړ لیست کې د پاکستان شاملېدو سره به دغو هیوادونو ته له افغانستانه د ډالرو قاچاق لوړ شي. راپور لیکلی چې له 2016 کال راهیسې افغانستان کې د سوداګرۍ او پانګونې ګراف 40% ټیټ شوی دی. د افغانستان یو شمیر ولایتونو کې د روان کال وچکالۍ کرنیز او حیواني محصولات زیانمن کړي چې له امله یې بهرني واردات زیات شوي. ګاونډي هیوادونو ته د ډالر قاچاق هم د افغانستان ملي اقتصاد او پیسې اغیزمنې کړي. کابل کې د نړیوال بانک چمتو شوی راپور کې پارلماني ټاکنو او 2019 کال کې ولسمشریزو ټاکنو ته اشاره شوی او اندېښنه ده که ټاکنې د بحران خواته لاړ شي افغانستان کې به د 2014 کال سیاسي او اقتصادي کړکیچ تکرار شي. د نړیوال بانک وړاندوینه ده که پارلماني او ولسمشریزې ټاکنې په سالم ډول ترسره شي، د افغانستان د اقتصادي ودې او ناخالص ملي عوایدو ګراف به لږ تر لږه په خپل ځای ثابت پاتې شي. ټاکنو کمیسیون ته په نهایي لیست کې د تازه داخل شوو نوماندانو استول سوی لیست نه دی رسېدلی. د ټاکنیزو شکایتونو کمیسیون راتلونکې پنجشنبه ټول لیست له بدلون سره ټاکنو کمیسیون ته سپاري، خو ټاکنو کمیسیون بیا د لیست په تړاو قناعت غواړي. ځینې سرچینې وایي سترې محکمې د شکایتونو کمیسیون د هغو پریکړو مخالفت کړی چې ځینې کسان یې له نهایي لیست څخه ایستلي دي. باید څلور ورځې وړاندې اعلان شوی وای، خو تر اوسه د وروستۍ لیست په تړاو د ټاکنو دواړه کمیسیونونه موافقې ته نه دي رسېدلي. د ټاکنیزو شکایتونو کمیسیون له ابتدایي لیست وتلي 104 تنه بیرته لیست ته داخل کړي او وایي چې له ټاکنو کمیسیون سره یې همدا لیست رسمن شریک کړی. او افراد توانستند با تکمیلی اسنادشان او با تصحیح اسناد و مدارکشان به لیست نهایی را پیدا کنند و لیست اینها که متشکل از 104 نفر بود در روزهای گذشته به کمیسیون انتخابات رسما ارسال شد. د ټاکنیزو کمیسیونونو ترمنځ د نظر مخالفت شته. د ټاکنو کمیسیون وایي تر اوسه یې دوی ته هیڅ لیست نه دی لیږلی او ژر تر ژره د لیستونو ټول ډولونه ورته وسپاري چې د میزان 28مې ټاکنې متاثره نه کړي. موږ هم د مطبوعاتو څخه او د اجتماعي رسنیو څخه خبریږو چې 104 کسان د شکایتو کمیسیون بیرته داخل کړي دي، دغه 104 کسان څخه، خو تر اوسه پورې رهبرۍ ته په رسمي بڼه باندې تر دغه مهاله موږ ته څه نه دي رسېدلي. باوري سرچینه وایي چې سترې محکمې د شکایتونو کمیسیون لخوا د 25 تنه نوماندانو له حذف سره مخالفت کړی او ممکن ډیری کسان بیرته لیست ته داخل شي. شکایتونو کمیسیون مانی چې د 25 تنه له ډلې به ځینې بیرته لیست ته داخل شي، خو وایي چې ستره محکمه حق نه لري چې د دوی کار تر پوښتنې لاندې راولي. ای قضیه ارتباطی به ستره محکمه پیدا نمیکنه. بر اساس ماده 44 قانون انتخابات موضوع این گونه افراد در عنوان کمیسیون ویژه رسیدگی میشه و اونا تصامیم لازم را اتخاذ میکنه. د شکایتونو کمیسیون خبر ورکړ چې د پنجشنبه په ورځ به له خپل اړخه ټول لیستونه اعلان کړي چې دوی ته له رسېدلو لیستونو سره به ډیر توپیر ولري.
د ښځو چارو وزارت وایي د ټاکنو کمیسیون د ولسوالۍ شوراګانو ټاکنې نه ځنډوي، ځکه اوس په هغو ولسوالۍ کې ښځې ځانون نوماند کړوي چې هغه هیڅ ښځینه نوماند نه لري. د ټاکنو کمیسیون د ولسوالۍ شوراګانو ټاکنې ځکه وځنډولې چې 50% ولسوالۍ کې ښځینه نوماندانې نه وې. اوس د ټاکنو کمیسیون وایي د ښځو چارو وزارت د عامه پوهاوي په برخه کې فرصت له لاسه ورکړی او دا پروسه بیرته نه راګرځي. تو خزو د ټول افغانستان په کچه د ولسوالۍ شوراګانو لپاره ځانونه نومان او په شرایطو برابر وای، د ولسوالۍ شوراګانو ټاکنې به هم له پارلماني ټاکنو سره یو ځای شوي وي. خو دا چې یو سلو شل ولسوالیو کې هیڅ ښځې ځان نه نومان کړی، دا ټاکنې وځنډې دي. د ښځو چارو وزارت خوښنی دی چې د ټاکنو کمیسیون له لوري ورته کمه موده په ګوته شوې وه چې له امله یې ونه شو کړای د ښځو ونډه زیاته کړي. ما در مدت یک هفته تمدید زمان تانستیم که اضافه تر از 300 خانمه که اینا کاندیداتوری لیست ابتدایی بودن، ما تشویق کردیم اینا خود ثبت نام کردن به خاطر کاندیداتوری ولسوالی ها. همه مشکل در چی است؟ کمیسیون مستقل انتخابات مدت یک هفته که زمان به ما تعیین کردن، ما بسیار با مشکلات تانستیم با ولسوالی ها سفر کنیم و خانمه را تشویق کنیم و کاندیداتور شوند. همه زمانی که ما با این مشکلات خانمه آماده شدن، اما میاد زمان ختم شد. خود ټاکنو کمیسیون وایي د ښځو وزارت ته په کافی اندازه وخت ورکړی و، خو دغه وزارت ورسره همکاري نه ده کړې. د ښځو چارو محترم وزارت ته موږ ډیر مخکې ویلي و، متاسفانه دوی پر وخت او زمان باندې خپل کارونه بشپړ نه کړل او چمتواله یې موږ ته ونه ښودی او موږ متواتر مکاتب واستول د دوی سره مناستې وکړلې. بالاخره د ټاکنو خپلواک کمیسیون ناګزیره سو چې د یو سلسلریم مادي په اساس باندې دوی پریکړه وکړل او دغه موضوع یې د امنیت شورا ته وسپارل. تر څلورو میاشتو د ولسوالۍ شوراګانو ټاکنې ځنډیدلې او دا پریکړه د امنیت شورا کړې. تر څلورو میاشتو شونې نه ده چې په دې اړه بیا غور وشي. له هرات څخه د سولې غوښتو یو کاروان چې معلولین سرلارې دي د کابل پر لور پلی حرکت وکړ. دا کاروان به د لارې په اوږدو کې د سولې پیغام له ځان سره ولري او کابل کې به د هلمند له کاروان سره یو ځای سي. د دغه کاروان غړي د جګړې د بس غوښتنه کوي چې نور خلک له معلولیته وژغوري. دوی یو ځل د جګړې تریخوان څکلی، خو دا ځل هم چمتو دي چې د سولې لپاره قرباني ورکړي. د جګړې څخه اغېزمن شوي دغه معلولین غواړي د سولې راتلو لپاره د هرات څخه کابل ته سلګونه کیلومتره پلی مزل وکړي. مونږ نیمه بدن خواده سودی مون فقط به جهت خدا تا به کابل انشاءالله می سفر ادامه بدیم. حرکت کنه زیاد تا به کابل. امیدوار که طالبا بیاغم به همراه دولت جمهوری اسلامی افغانستان همکارش هم از جنگ خونریزی دست هر دارم. یعنی سول به یه وطن به هدف همیسته که ما حرکت کنیم تا طرف کابل میریم. یادو معلولینو د ګاونډیو هیوادو څخه هم وغوښتل چې نور د افغانستان په چارو کې د مداخلې څخه لاس واخلي. دوی وایي د هلمند د سولې غوښتونکو حرکت په ملاتړ خپل ژغ وچتوي او غواړي نړیوالو ته وښيي چې افغانان له جګړې ستړي دي. دغه زموږ څه موږ وینه دولت باید د طالبانو عبرات ووکړي چې موږ په سالات رسېدلي دي. دغه کوشنیان آینده یې د دوی سره. انشاءالله اونم برادرمونم، انشاءالله ما از اونا خواهشمندیم که همین پروسه صلح بیایم، خودی دولت ما همکاری کنم بیاری خدا کمی خونریزی دیگه بس چه. از برادرای دیگه جانب مقابل طالبان خواهش میکنم بسول بپینه با امرای دولت همکاری کنن، امرای وطن و مردمی خود. یاد معلولین وای پا هیچ گوند او دلی پوری تراو نلری او مخی هیواد که دسولی رات لیلدی. بس جنگ تاوکه پیس نداری که ده کس به این مملکت معلول شه، معیب شه. هیچ دختر آرزو نداریم بیوه شه، هیچ کودکی آرزو نداریم که یتیم شه. هدف ما سول و آرامی به این وطن، به این کشور است، به خاطر آینده اولاد ما، مردم ما، وطن ما. امروز خواستند بار دیگر فداهیان این سرزمین خود اعلان بکنند. شاید دوی پر لاره د لوږې، تندې، ستړیا او نورو کړاوونو سره مخ شي، خو دا هر څه د سولې لپاره پر ځان قبلوي. دا لومړی ځل دی چې د هرات څخه معلولین د سولې راتلو په موخه کابل ته پلی حرکت پیلوي. تر اوسه معلومه نه ده چې طالبان به د دغه معلولینو غوښتنو ته څه ځواب ووایي. شرف الدین کاکړ، شمشاد راډیو تلویزیون، هرات. چین له افغانستان سره مرسته کوي چې یو داسې سیستم رامنځته کړي چې د طبي پیښو پر مهال یې خبر کړي. دا سیستم ارلی وارنینګ نومیږي چې چین هیواد به د افغانستان لپاره جوړ او مسلکي کسان به ورته وروزي. افغان حکومت د چین له دې مرستې هرکلی کړی او ډاډ یې ښودلی چې د طبي پیښو له کبله به زیانونه کم سي. افغانستان کې هر کال طبي پیښو خلک زیات زیانمن کیږي،
چې بیا رسیدګي ورته ستونزمنه وي. اوس د چین هیواد ژمنه وکړه چې افغانانو ته به داسې سیستم په واک کې ورکړي چې له وړاندې د طبیعي پیښو څخه خبروي. د چین حکومت غواړي له افغانستان سره د طبیعي پیښو د خطراتو په کمولو کې هم مرسته وکړي او د پیښو له رامنځته کېدو وړاندې د خبرداری سیستم افغانستان ته جوړ کړي او د دې لپاره به ظرفیتونه هم وروزي. د چین دا مرسته د افغان حکومت له هرکلي سره مخ ده او باور لري چې په دې سره به طبیعي پیښو زیانونه کم شي. 3.3 میلیون مواشي با مشکل کمبود علوفه و خوراکی حیوانی مواجه هستند. 1,400,000 انسان در ولایاتی که تحت تاثیر خشکسالی قرار گرفته و کمک های عاجل نیاز دارند. د چین سفیر د ژمنه په هغه مراسمو کې وکړه چې له وچکالۍ ځپلو کورنیو سره یې له 3,000 ټنو زیات وریجو او له 800 ټنو زیات وړو مرسته وکړه. دغه مرستې به په شلو هغو ولایتونو کې وویشل شي چې خلک او مالداري یې د وچکالۍ له سخت ګواښ سره مخ دي. هلمند کې د هغو وسلوالو ډلو شمیر 15 سیاسوي چې د دولت پر خلاف جګړه کوي. هلمند کې د پوځ مسؤلین وایي له دې ډلو سره د ګاونډیو هیوادونو څارګري ادارې مرسته کوي او د خپلو ګټو لپاره یې کاروي. د هلمند د پوځ مسؤلین منلی چې ځینې وسلوالې ډلې د نشوي توکو د کښت او قاچاق لپاره رامنځته سوي چې له همدې درکه خړوبیږي. وسلوالو ډلو د هلمند ولایت امنیت له ننګونو سره مخ کړی دی. هلمند کې د پوځ مسؤلین وایي چې په دغه ولایت کې 15 بیلابیلې وسلوالې ډلې د ګاونډي هیواد د استخباراتو په مرسته فعالیتونه کوي چې د پاکستان استخباراتي کړي ملاتړ کوي. د 215 میوند کلو وردو کومندان ولی محمد احمدزی شمشاد ته وویل چې دغه وسلوالې ډلې د نشي توکو له کارخانو ملاتړ او ساتنه کوي او د نورو کارخانو د جوړولو هڅې هم کوي. دوی اوس هم په دې باندې داسې نه چې کاملا ختم شوي دي. دا ننګونه شته. ما مخکې هم تاسې سره مطبوعاتو سره خبرې کړي دي. مافیا په هلمند کې د ځمکې مافیا او بالخصوص هغه کسان چې دغه په دې مسایلو کې ډېر خاصه تجربه لري هغه قاچاقبران اوس هم موجود دي. دا کسان د هغو حمایه دي؟ دا طبعا د هغو حمایه دي. دوی د زمینه ورته مسایل دي او هغو په توسط باندې قاچاق. احمد زی وای وسلوالې ډلې د امنیت پر وړاندې سترې ننګونې دي خو نورې مافیایي ډلې هم شته چې د هلمند امنیت ګواښي. 15 ګروپ دي چې دا 15 ګروپ د په دې کې ټوله هغه کړي چې د افغانستان د اسلامي دولت پر خلاف جنګیږي او په دې کې بهرني استخبارات لاس لري. په دې 15 ګروپ کې شامل دي هغه کمپنۍ چې موږ د منځه وړي دي. دوی بیا د هغو کمپنۍ د هغو بعض ځایو په لټکه دي چې نور هم داسې مالات ځان ته جوړ کړي او بیا هم دا مخدره توکي راټول کړي هلته یې سره اماده کړي تولید یې کړي او بالاخره یې واستوي نورو مملکتو ته او دا خوا سلسله او مهمات بیرته دوی وغواړي او دا جنګ پرې دوام ورکړي. هاخوا بیا د وسلوالو طالبانو ویان کار یوسف احمدي د پوځ د جنرال دغه څرګندونې رد کړي او زیاتوي له اسلامي امارت پرته بله کومه ډله شتون نه لري. خلک په هلمند ولایت کې روان وضعیت اندیشمن کړي او حکومت د وسلوالو خلاف عملیاتو کې ناکام بولي خو حکومت خپل عملیات بریالي یادوي او وایي چې ډېر ژر به د وسلوالو تر ولکې لاندې سیمې په خپل کنټرول کې راولي. سردار محمد سروري، شمشاد راډیو تلویزیون، هلمند. بلخوا طالبان او زابل کې د شونځیو د تړلو غواښ کړی دی. د زابل د پوهنې ریاست وایي طالبان وروسته له هغه د شونځیو د تړلو غواښ وکړ چې افغان ځواکونو په موټرسایکلونو بندیز ولګاوه. اوس اندېښنه دا ده که ستونزه هواره نسي ممکن د دې ولایت لرې پرتو سیمو کې تازه پرانیستل سوي شونځي بیرته وتړل سي. په سویلي ولایت زابل کې د امنیتي ځواکونو لخوا پر موټرسایکلونو د بندیز په غبرګون کې طالبانو له تېرو دوو اونیو راهیسې د دې ولایت ولسوالۍ کې د بیا رغونې پر چارو ښوونځیو او کلینیکونو بندیز لګولی دی. د زابل د پوهنې رئیس نصرالله زاهد وایي که څه هم اوس ښوونځي رخصت دي خو په خبره یې که ستونزه ژر هواره نسي ممکن زابل کې د پوهنې بهیر له جدي ستونزو سره مخ سي. زاهد وایي د پوهنې له بهیر څخه باید په سیاسي موخو کې کار وانخیستل سي. لکه څنګه چې تاسو په جریان کې زیاتمې پر وړاندې دا مشکل موجود و
ولی په ورځو کې زموږ امتحانونه شروع امتحانونه په ختمېدو باندې وو زموږ یو شمېر د اطراف مسؤلینو ته په شفاهي شکل باندې ویل شوي وو چې مکاتبو ته هم تر هغه پورې اجازه نشته تر څو چې مسلکران اخلاصوي ولی دا زموږ امتحانونه په خلاصېدو باندې د ګرمۍ په خاطر باندې موږ د قانون سره سم رخصتي په بر کې درلودله د غیر رسري پر اساس باندې فعل نه پر مکاتب رخصت دي چون معرف یو غیر سیاسي ارګان ده د پولیس پورې مربوط ده زموږ هر فعالیت او هر غوښتنه هر همکاري چې تر ولس پورې مرسولې ده په دې ارتباط موږ قومي مشرانو او علماو سره تماسونه نیولې دي په دې اړه اطمینان راکړل چې ان شاء الله د رخصتي د ختمېدو سره سم به دوباره مکاتب د پخوا په شان باندې خلاص شي هغه ویل چې د زابل په ولسوالۍ کې د پرمختیايي چارو روغتیايي خدمتونو او پر ښوونیز بهیر د وسلوالو لخوا د لګول سو محدودیتونو د لری کولو لپاره ولایتي ادارې د قومي مشرانو او سپینجرو په مرسته هڅې پیل کړې دي موږ کې دا تهدیدونه د ولایت په سطح باندې موجود دي تر ډیره حد پورې هغه مکاتب سپاتراب کې موجود دي چې موږ ډیر مکاتب تعلیمي مرکزونه سش کړل په خپل نسبت باندې په ډېر پروتوسیم فلاسیوي د خاکی افغانو د چوفانو شمزو او تغیر ولسوالي طبي خبرې چې دغه مکاتب له مشکل سره کې د خپل په نسبت باندې سش کړل موږ شاګردانو جذب ډیر پراخ وو چې دغه جملې څخه مو د یو وزر په شاوخوا کې نوې جذب شاګردانو کړی ده او دا اکثریت په نام مسیمو کې د زابل سرپرست والی هم په یو اعلامیه کې د ورته هڅو د پیل خبره کړې خو وسلوالو تر اوسه زابل کې د ښوونځیو بیا رغونې پروژو او روغتیایي مرکزونو د تړلو په اړه وضاحت نه دی ورکړی رازمل زمان شمشاد رادیو تلویزیون زابل ننګرهار کې خلکو شکایت کړی چې پرته له پیسو او واسطو د پاکستان ویزه نه ورکول کیږي په همدې تړاو نن جلال آباد کې خلکو د پاکستان کنسولګری مخې ته لارجون کړی وو د پاکستان کنسولر او د ننګرهار چارواکي هم د خلکو ستونزې او نیوکې نه ردوي دا خلک په جلال آباد کې د پاکستان کنسولګری مخې ته د اعتراض په ډول راټول شوي او تور پورې کوي چې دلته ورنه پولیس د نوبت په سر هم پیسې غواړي دوی وایي دلته پولیس خپل کمیشن کاران لري او ګیله یې دا ده چې ګینې مسؤول چارواکو یې د ستونزو پر حال غوږونه کاڼه کړي دي هغه کسان چې 15,000 روپۍ ورکوي هغونه نه وځي کوم کسان چې غریب دي وس نه لري هغه د 12 بجو لپاره په 12 بجو لپاره هلته ناست زه خپله دا ګورته خولونه زلوندي ما لامبلې نه دي ما دا ګورته خولونه لوندي ګوره سپینګیرې وواله خلک زوب شو ګوره زنانې وواله بېعزتي یې وکړه عسکر چې دی د پیسې ورکړي ته کښېنه کښېنه دا کښېنه ما شړخ پیپ مې وایي ما پیپ مې وایي دا بل سپینګیرې پیپ مې وایي ولې دومره بې نظمي دا خو مسلمانان دي دا لاس مې مات دی والله کور کې مې واړه بچي م نشته ام دا غارنګ نه هر یو وروره مزوري د پاره زو دی لسم اورز میدان لسم اورز لسم اورز میدان هغه به یو لګي علاقه شوما د خلکو په دې غنه غونه کې د شمشاد په کمرې اخستل شوی ویډیو کې لیدل کیږي چې پولیس له خلکو سره څه ډول چلن کوي په دې کونسل کوي چې د ټول فساد اول فساد چې د پولیسو په دغه کې دی پولیس دلته کسان لري خپل کسان لري هر یو چې د کمیشن کاران دي رشوت علي پیسې اخلي هر یو کس نه موږ دغه دغه چرې والی سیبي والی نالي د امنی قمندانی والی نالي دې ځکه دار پولیس سره دوه درې هغه دي کمیشن کاران دي دا څه خلک دي چې بیګار ته په والله او بالله سومه تل کړه په پاول ورته راک لري او هغه 15 ورځې دلته تیرې 15 ورځې ویزه څنګه وته لګي جلال آباد کې د پاکستان کنسولر وای په 60 ډول د ورځې 1500 ویزه ورکوي عارف بیٹانه وای د پاکستان ویزه وړیا ده او دوی پر سر لچا پیسې نه غواړي خو پولیس په فساد کې ښکېلو بلل پولیس والا دی پولیس والا څوزل نه ولې شوې دي جلال آباد پولیس والا خپل امنیت کمانډانانو راغلي دي او یو نیولې دي یو سره دا خبره کیږي چې خلکو نه پیسې واخلا به کتا کې را مخ کې کا او داشه کا او روسته کا او غوغه ته مونږ وسنو رسي یا زمونږ په کاټه کې ناراضي ا دې دوه خپل لوکل حساب باندې ده امنیتي مسولین د فساد خبره ردوي او والی وای د ستونزې دایمي حل لپاره هڅه پیل کړې دي همیشه مردم فساد میگم ما هم در جستجوی عزیزیم که کمیشن کارا را بگیریم مردم هم الحمدلله همکاری دارن وجود نداره ازدحام مردم بی حوصلگیشون به جای است هوا گرم است گرمی هوا باعث شده میگن کسی بگوی بیا بگوی کی شما میبینین پلیس با آخری تلاش خود میکنه من تا تقاضا زیاد د بند د کنسولګری نه تنظیم د من په غاړه ده من د دې لپاره د کنسولګری ترڅنګ یو کور چې هغه د والی کور د هغه مشخص کړی دی ان شاء الله په دوه درې ورځو کې به موږ دغه خلک چې د بندې دریږي دا به مکمل هلته انتقالوو د پاکستان ویزه اخیستل اوس ډیر اسانه کار نه دی
زور دلته ناستو ماشومانو خزو ناروغانو سپینګیرو او هغوی ته معلوم دی چې وایي په ورځو ورځو په دې سرل مر کې ناست او د پولیسو له لورې وهل او ډبول هم خوري. دوی وایي په دې برخه کې په بار بار چارواکو ژبلې کړي خو نه دي عملي شوي. عبداللطیف احساس، شمشاد راډیو تلویزیون، جلال آباد. اوس همځو بلخ ته. د بلخ د کرنې ریاست وایي سږ کال پر 2500 هکټاره للمي ځمکې کرل سوی فصل د وچکالۍ له امله له منځه تللی چې ورسره یې کروندګرو ته 2500 میټریک ټنه غنم زیان اوښتی. بلخ کې د للمي ځمکو د فصلونو د خرابېدو تر څنګ د اوبو د کمښت له امله د آبي ځمکو په حاصلاتو کې هم کموالی راغلی دی. له دې سره په بلخ کې د للمي ځمکو د حاصلاتو د ډیرېدو په موخه پر 1500 جریبه ځمکې د یوه تحقیقاتي فارم د جوړېدو چارې هم پیل شوې. د بلخ د کرنې ریاست مسؤلین وایي چې سږ کال د وچکالۍ له امله په دغه ولایت کې پر زرګونه هکتاره للمي ځمکو کرل شوی فصل له منځه تللی دی. د کرنې رئیس سراج الدین مهربان په بلخ کې په وچو ځمکو د کرنې پراختیا پروګرام کې وویل چې هر کال په دغه ولایت کې د کروندګرو لخوا پر شاوخوا 95000 هکتاره آبي او 2500 هکتاره للمي ځمکو کروندې کرل کیږي چې سږ کال للمي کښتونه د وچکالۍ له امله وچ شوي دي. خشکسالی و خشکی آمد، بارندگی ها توقف کرد، تمام زحمات از اینا به هدر رفت و ما اگر 62000 هکتار زمین، اگر ما حاصل فی هکتار یک تن محاسبه بکنیم از للمی را، به این معنی که 62000 متریک تن گندم للمی را از دست دادیم. په ورته وخت کې د للمي ځمکو د حاصلاتو زیاتېدو او دې برخه کې له کروندګرو سره د مرستې په موخه بلخ ولایت کې پر 1500 جریبه للمي ځمکې د یوه تحقیقاتي فارم د جوړېدو چارې هم پیل شوې. وزارت زراعت در نظر دارد به اساس از این استراتژی سطح حاصلات در قسمت للمی همچون مانند کشورهای دیگر به اساس تکنولوژی های جدید زراعتی توسط کارمندان ترویج در این ولایت به پیش ببره. له دې سره د بلخ یو شمېر کروندګر او د ځمکو مالکان وایي چې د اوبو د کمښت له امله د آبي ځمکو حاصلات هم د تیرو کلونو په پرتله نیم په نیمه کم شوي دي. په پالیسونو باندې، په پښتو باندې، د خلکو په نورو کروندو باندې د وچکالۍ اغیزې زښته زیاتې دي. د قانون له اوبو سره، د اوبو له نشتوالي سره مخامخ دي. توقع از یک جریب زمین میگرفتیم مثال 70 سر یا 80 سر 100 سر گندم، تا این سالا 20 سیر هم کس نمیگیره. بارندگی نیست، همی زیادتر دیقانای ما از همی خوشسالی متضرر شده که اینمی کشت گندم و غلجات ما در مجموع جو و گندم و این چیزا امسال هیچ حاصل نداره. د کرنې وزارت چارواکي ډاډ ورکوي چې د اتو ولایتونو په للمي ساحو کې د تحقیقاتي فارمونو په جوړېدو سره به د کروندګرو ستونزې راکمې او د للمي حاصلات زیات شي. جاوید واک، شمشاد راډیو تلویزیون، بلخ. اورزګان کې د سولې او اوربان په تړاو د ولسونو لویه غونډه دا وه چې د سولې لپاره دې اوربان وسي، څو خبرو اترو ته زمینه برابره سي. غوښتنه دا ده چې په افغانانو د تپل سوي جګړې د پای وخت راغلی او نور نه باید افغانان د پردي جګړې خوراک سي. غوښتنې دا دي چې د افغان جګړې د پای ته رسېدو په موخه دې په کور دننه او بهر د دیني عالمانو او سعودي عربستان کې د وروستۍ فتوا پیروي وسي. د اورزګان له ډېرو سیمو سلګونه دیني عالمان، قومي مشران، ځوانان او مېرمنې راغونډې سوي او د سولې لپاره د اوربان پر بیا پیل ټینګار کوي. غوښتنې دا ده چې د افغان جګړې په تړاو د کابل، اندونیزیا او سعودي عربستان د دیني عالمانو فتوا او ته درناوی وسي او د سولې لپاره دې اوربان وسي. ټول اسلامي هېوادونه چې په اسلامي کنفرانس سره یادېږي باید له دې جنګ ته د پای ټکی کېږدي. کچې یو کډې د مسلمانانو راشه کته ده سره ته تاله سره اسلام قران خدای وای خدای پیغمبر
حکومت هم د سولې او اوربن په اړه د افغانانو له اجماع هرکلی کوي. چارواکي وایي حکومت بین الافغاني مذاکرات ته ژمن دی او سولې ته لومړیتوب ورکوي. افغانان راتلونکي لوی اختر ته ځکه د خوشي هیلې لري چې دا ځل به د اوربان بیا پیل د افغانستان ستړي کوونکي جګړې ته د پای ټکی کېږدي. خلک د سولې په تړاو د حکومت د وروستیو هڅو ستاینه کوي او له طالبانو غواړي چې د سولې غوښتنه ومني. نجیب الله لطیف، شمشاد، راډیو تلویزیون، اروزګان. د پکتیا د پوهنې ریاست ګردیز کې د هغه ناامنه ولسوالۍ زده کوونکو لپاره لیلیه جوړوي چې نسي کولای خپلو سیمو کې زده کړې وکړي. پوهنې ریاست وایي لیلیه کې به د زرمات، جانیخیلو او درې زرنان میشت ولسوالیو هغه سیمو زده کوونکي اوسیږي چې د ناامنۍ له کبله ګردیز کې زده کړې کوي. په همدې حال کې د ګردیز ببرک خان لیسې کې د 46 میلیون افغانیو په ارزښت د لیلیه جوړولو چارې پیل شوې. دا پکتیا مرکز ګردیز ببرک خان لیسه کې د نام نسیموز د کوونکو لپاره د لیلیه جوړولو چارې پیل شوې. پکتیا والی وایي چې دغه لیلیه کې به د نام نولسوالیو هغه زده کوونکي اوسیږي او د ګردیز بیلابیلو لیسو کې به زده کړې کوي چې خپلو سیمو کې له ستونزو سره مخامخ دي. پوهنې رئیس کوچی ځاځی وایي چې دغه لیلیه کې به د زرمت، جانیخیلو او ځدران میشتو ولسوالیو هغه زده کوونکي اوسیږي چې د نام نه او ځینو نورو ستونزو له کبله خپلو سیمو کې زده کړو ته دوام نشي ورکولی. د دغو سیمو شاګردان به دلته راځي چې هلته زموږ ښوونځي یا کمزوري دي یا منظم مجهز ښوونځي نه لري یا ناامنه سیمې دي. دوی لرې پرتو ولسوالیو شاګردان به دلته راځي، هغوی به لیلیه کېږي او په همدغو لیسو کې به درس وایي. هلته به د هغوی سیمونه په تناسب سره په متوازن شکل سره شاګردان راځي. دلته به په لیلیه کې اوسیږي، دوی عشا عباده به کېږي او له دې نه وروسته به په دلته په مرکز ګردیز کې په عصري ښوونځیو کې هغه تر زده کړو لاندې نیول کېږي. مثلا د کومو سیمو پر مثال جانیخیل موږ زرمت لري ساحې او خاصکن ځدران میشتې ولسوالۍ. دلته ببرک خان ځدران لیسه کې مو داسې زده کوونکي وموندل چې له لیرې پرتو او ناامنه ولسوالیو د زده کړو لپاره ګردیز ته راغلي او کرایي اتاقونو کې ژوند کوي. دغه زده کوونکي وایي چې د لیلیه په جوړېدو سره به د دوی ټولې ستونزې هوارې شي. دغه لیلیه چې جوړه سي موږ به د اتاق د کرایه د خرچې نه خلاص ډېر خوشحاله دي. موږ زیاتره چې د لیلیه پرتې سیمې څخه راځي د اتاق کرایه نه لري، بازار کې اتاقونه لري خو اما چې دومره وسته لري چې اتاقونه واخلي تر لرې جایې پورې ډېر مزل کې په ورځ کې ځي هلته تر هغې پورې ځي. دغه لیلیه د 46 میلیون افغانیو په ارزښت د یو کال په موده کې په څلورو پوړونو کې جوړیږي چې شپږ اویا خونې لري او په جوړېدو سره به یې 1500 زده کوونکو ته د استوګنې زمینه برابره شي. حکمت نیازی، شمشاد تلویزیون، پکتیا. دا هم یو اقتصادي خبر. د کابل پغمان ولسوالۍ له امنیتي ننګونو هاخوا د پوهنې، بیا رغونې او کرنې برخه کې مشکلات لري چې له دولت په حال کې همکاري غواړي. د کلیو بیا رغونې او پراختیا وزارت بیا پغمان کې د پخواني دودیز سیستم کاریزونو د جوړولو کار پیل کړی چې تازه د یو کاریز پرانیسته وکړه. د پغمان د څه د پاسه 200 د اوبو کاریزونو له ډلې یوازې 100 فعاله او پاتې نور بیا رغونې ته اړتیا لري. په پغمان ولسوالۍ کې د اوبو دودی سیستم کاریز پرانسته. د هیواد په کچه 9,200 د اوبو کاریزونه دي چې 3,400 د نه پاملرنې له کبله وچ شوي دي. د پغمان خلک وایي د اوبو د ذخیرې لپاره د حکومت په پغمان کې د اوبو بندونه جوړ کړي. پا
پټوله کې پغمان کې خوونځیز مکې لري خو ودانې نه لري او بل لري خو ذخیره او غټور مصرف نه لري او په ژمي کې لارې او کوچې د تګ را تګ نوي اگر د ایمی درای پغمان شما توجه وکونین ما بند بسیار کلان بزرگ نمیخوایم بند برق نمیخوایم صرف بندای آبگردان بند ذخیره مردم پغمان میخوایم بسیار نیازی اساسی ما بخش ترمیم همی سرکای ما است که اگر به اصطلاح حداقل کانکریت شوه د کلیو پراختیا وزارت بیا په وو ولایتونو کې د 1.25 میلیون ډالر په ارزښت شپږ دیرش د اوبو کاریزونه جوړوي چې لومړی هغه په پغمان کې پرانست دغه کاریز 300 جریبه ځمکه خړوبوي او 1200 کسان ته د کار زمینه برابروي هم در ولایت کابل 119 پروژې مو کارایشان در جریان است در 98 قریه در ولسوالی های مختلف شد ای به این ماناست که ولسوالی های کابل فراموش نکردیم مسئولیت ما و شما ایست که چطور میتونیم از او استفاده بهتر و مثمرتر کنیم د کلیو پراختیا وزارت په پلان کې لري چې سږ کال د کابل لپاره د اوبو رسولو ترانسپورت استنادي دیوالونو او د بیرته راستنه شویو لپاره کاري زمینې برابرولو په موخه 18 پروژې د څه د پاسه 12 میلیونه ډالرو په ارزښت پلي کړي بهرنی خبرونه تر لنډې دمې وروسته دا هم څو بهرنی خبرونه امریکا له هغه هیواد سره سوداګري نه کوي چې له ایران سره سوداګریزي اړیکې ولري د امریکا ولسمشر ډونالډ ټرمپ تازه پر ټویټر روسه له هغه ګواښ وکړ چې ایران له امریکا سره له مذاکراتو ډډه وکړه د ایران ولسمشر حسن روحانی وایي امریکا له ایران سره رواني جګړه پیل کړې او غواړي ایرانی ولس پر حکومت شکمن کړي د امریکا ولسمشر ډونالډ ټرمپ له هغو هیوادونو سره هم د سوداګریزو اړیکو د پرې کولو ګواښ وکړ چې له ایران سره سوداګري لري ټرمپ تازه په خپل ټویټر پاڼه د خپلو بندیزونو ستاینه وکړه او زیاته کړه چې دا ډول بندیزونه تاریخ په اوږدو کې بېساري وو امریکا پر ایران پرسمی ډول بندیزونه لګولی دي دغه بندیزونه تاریخ په اوږدو کې بېساري او غوره بندیزونه دي دغه بندیزونه په نومبر میاشت کې بل پړاو ته پورته شي هر هغه هیواد چې ایران سره سوداګري کوي له امریکا سره به سوداګریزې اړیکې پرې شي اخوا د ایران ولسمشر حسن روحانی وایي امریکا یې د تضمین ورکړي چې له مذاکراتو سره هر څه حل کېدونکي دي که داسې نه وي نو له بندیزونو سره هم مهاله له خبرو اترو څخه د امریکا مطلب څه دی ابتداش این هست که نشون بده واقعا میخواد با مذاکره مسئله حل بشه لومړی خو باید امریکا دا تضمین ورکړي چې له خبرو سره هر څه حل کړي د بندیزونو سره په یو وخت خبرې کول په څه معنا دي دا خو په دې معنا ده چې یو څوک په چاقو وهي او بیا وایي چې موږ باید مذاکرات وکړو کله چې ته مذاکرات غواړې نو لومړی باید دغه چاقو لرې وغورځوې او بیا خبرې وکړي موضوعی طرف فرو میبره و میگه میخواییم ما با هم مذاکره کنیم و حرف بزنیم خب پاسخش اینه که اول با چاقوش در بیاریم روحانی پر امریکا طور پوره کرد چه روانی جگره پیل کردی او غاری ایرانی ولس ده حکومت پر دریز شکمن کردی مردم ایران رو دوچار تردید بکنن ده حقوی ده روانی جگره مخاطب ایرانی ولس دهی هغوی غواړي زموږ ولس له شک سره مخ کړي امریکا حکومت غواړي له خپل دغه دریځ څخه د راتلونکي کانګرس ټاکنو لپاره ناوړه استفاده وکړي برای انتخابات یا برای جنگ رواني با مردم ایرانه روحانی د خبرې وروسته له هغې وکړه چې تېره ورځ امریکا یو ځل بیا د تازه سوداګریزو بندیزونو غږ وکړ اخوا ډونالډ ټرمپ دغو بندیزونو سربیره له ایران سره د لیدنې چمتووالی هم ښودلی دی دا هم څو لنډ بهرني خبرونه د کلفورنیا اور ورځ تر بلې د پراخېدو په لور روان دی دغه اور لګیدنه چې څو میاشتو راهیسې پیل شوي تر دې دمه یې له 300 هکتارو زیات ځمکه سوځولې ده دا اور د کلفورنیا د مندوسینو سیمې ځنګل کې لګیدلې چې په تیرو څو کلونو کې بېساري ګڼل کېږي د اور وژنې چارواکي هڅه کوي چې د الوتکې له لارې او د اطفایې د کارکوونکو په واسطه د ځمکې له لارې دغه اور مړ کړي خو دغه اور وژونکي تر اوسه په خپله هڅه کې نه دي بریالي شوي دا راپورونه مخې هم داسې اور په 2018 کال کې په سانتا باربارا سیمه کې هم لګیدلی وو چې هلته یې هم شاوخوا 100,000 هکتار ځمکه سوځولې وه بل ورته په هوایي ایالت کې هم د اور غورځوونکي غر د اور له امله زرګونه کسان له خپلو سیمو او کورونو تېښتې ته اړ شوي دي
د چین په یونان ایالت کې د وریجو پټی داسې جوړ شوی چې ګلان پکې رسم شوي. د دغې هنري نوښت لیدلو ته له 20,000 زیات لیدونکي او سیلانیان ورغلي. د وریجو په دغه پټو کې د رنګارنګ ګلونو تر څنګ بلبلې او بوراګان هم نقش شوي دي. د یونان ولایت په دغه سیمه کې پټو کې دا هنري نوښتونه په نږدې 1,000 هکتار ځمکه کې جوړ شوي دي. سیلانیان وایي دغې نقش له شاوخوا غرونو ډېر ښکلی منظر جوړ کړی او دغه منظر جذب کړي چې لندې دا سیمه وګوري. چینایي هنرمندو د دهقانانو د وریجو پټو کې دغه ګلان په شنو ژیړو او سرو رنګونو کې جوړ کړي دي. د دغو ګلانو رسم کوونکي وایي په خپل کار کې له پرمختللې ټکنالوژۍ هم کار اخیستی دی. ناروې کې د لرګیو اره کولو سیالي ترسره شوه. په دغې سیالۍ کې له 23 هېوادونو څخه 130 لوبغاړو ګډون کړی و. دا سیالي په شپږو برخو ویشل شوې وه چې د ونو د اره کولو او تیزې ارې بېلابېلې برخې پکې وې. د ونو تیزو اره کولو دغه سیالیو دا د 23 برخه وه چې جرمني لوبغاړي ماکرو یې ګټونکی شو. دغه سیالي هر 2 کلونو وروسته ترسره کېږي چې په ځنګلي سیمو کې وچه ونې ورله راټولوي. د لرګیو اره کولو دغه سیالي یوازې په 2014 کال کې په پولنډ کې شوې وه، خو له 15 کلونو راهیسې په ناروې کې ترسره کېږي. د دې سیالۍ نندارې ته هم له ګڼو سیمو سلګونه کسان ورغلي وو. او دا هم د لوبو نړۍ. خلکو ته د معلوماتو د ورکولو له نظره ورزش ریاست دویم مقام وګټه. معلوماتو ته د لاسرسي په اړه د ورزش ریاست کارکونکو ته د پوهاوی په دویم سیمینار کې د معلوماتو د لاسرسي کمیسون لخوا دغه اداره د دویمې ښې ادارې په توګه معرفي شوه. شاوخوا او یا ورزشکارانو او فدراسیون مشرانو ته په دې اړه سیمینار جوړ شو چې څنګه کولی شي د رسنیو له لارې خلکو ته ورزشي معلومات ورسوي. و می خواهیم که از تعدیلاتی که در این قانون آمده مسئولین و کارمندان ریاست عمومی تربیت بدنی و ورزش یک آگاهی بدیم. ارزیابی یا گزارشی که از طرف کمیسیون به نشر رسیده، اداره تربیت بدنی جایگاه دوم در ادارات دولتی در رابطه به حق دسترسی به اطلاعات داشته. معلوماتو ته د لاسرسي په اړه په داسې حال کې ورزشي ادارو ته روزنیز کورس ورکول کیږي چې لا هم په یو شمېر ادارو کې رسنیو ته معلومات نه ورکول کیږي. د افغانستان او ایران باولینګ فدراسیونونو داسې تړون وکړ چې لمخې به افغان لوبغاړو روزونکو ته روزنه ورکول کیږي. د باولینګ فدراسیون تخنیکی مرستیال مصطفی جعفری ایران ته تللی او هلته له ایران باولینګ فدراسیون سره د همکاري تړون وکړ. ایران باولینګ فدراسیون وایي دوی لس داسې روزونکي لري چې په نړیواله کچه برابر دي او وبه کولای شي چې افغان ورزشکارانو ته ښه روزنه ورکړي. د کرکټ ملي لوبغاړی شفیق الله شفق چې په چټکه توپ وهنه کې شهرت لري نن سه شنبه 29 کلن شو. هغه چې اوس د ملي لوبډلې سره د انګلستان په سفر کې مل دی، لنن څخه 29 کال وړاندې په ننګرهار ولایت کې زیږیدلی او د ملي لوبډلې سره له پیله یوځای شوی. شفق افغانستان ته درویشتو شلوریزو لوبو کې 419 منډې او په 40 ورځنۍ لوبو کې 440 منډې کړي. شفق الله شفق ته ډیر کله د لوبې په وروستیو کې موقع ورکول کیږي چې په شپږیزو کې زیات شهرت پیدا کړی. هغه په نړیوالو شلوریزو لوبو کې 20 او په 1 ورځنیو لوبو کې 20 شپږیزې وهلي. هغه خپله 29مه کلیزه په لندن کې د خپلو همډلو لوبغاړو سره یو ځای نمانځي. خبرونه همدومره وه. له ملتیا مننه. تر بیا د الله په امان.